میران چا کې د خزو د با صلاحیت هنرمند او با اختیار جوړولو لپاره ووکیشنل ټریننګ سنټر کې د مختلفو کورسونو اهتمام کړل شوی دی. اوس مهال په دغه مرکز کې 115 خزې په بیلابیلو کورسونو کې ګډون کوي. په جمرود کې د پاسپورت سیمایز دفتر رسمن فعالیت پیل کړی دی. د خیبر خلک اوس د پېښور پر ځای جمرود کې خپل پاسپورټونه جوړول او نوی کولی شي. د پاکستان پوځ او ایم پی سی ایل په مرسته د شمالي وزیرستان په شیوا، ګړیوم او دوسرلی کې څلور موبایل روغتیایي یونټونو فعالیت پیل کړی دی. موبایل روغتیایي یونټو کې نارینه ډاکټران او ښځینه ډاکټرانو د 1400 څخه زیاتو ناروغانو ته درملنه ورکړې. د لیویس فورس اپر چترال پاسنګ آؤټ دستورا ونګ هیډکوارټر مستوج کې ترسره شو. د پاسنګ آؤټ پریډ په مهال د چترال لیویس فورس اهلکارو خپل پوره استعداد وښود او ژمنه یې وکړه چې په راتلونکي کې به د سیمې امن او نظم وساتي.